یو لنجه په دې را پیدا شوه چې ګوګل د اروپایي ټولنې د محرمیت قانون مات کړی کنه. د اروپایي ټولنې د معلوماتو یا ډیټا خوندي کوونکو کمیشنرانو د ګوګل د محرمیت نوی تګلارې ته کتنه کړې او موندلې ده چې په ویبپاڼو باندې د خلکو عاداتو اوس لا بشپړ تصویر جوړولی شي. رپورت له ګوګل نه غواړي چې کاروونکو ته لا ډېر واک او کنټرول ورکړي. دغه رپورت د کوم قانوني عمل تر پایل وړاندې د خبرداري په توګه بلل کیږي، خو ګوګل ټینګار کوي چې دوی د اروپایي ټولنې قانون نه دی مات کړی. د برتانوي هاکر ګری مکنن ملاتړو د برتانیا د حکومت د هغې پریکړې هرکلی کړی چې امریکا ته یې د ده د لیږلو مخه ډپ کړه. مکنن چې ناسا او د امریکا د پوځي سیستم کمپیوټرونو ته ننوتی و، تل ټینګار کاوه چې د لزمکې د باندې د نورو انسانانو شواهد پسې غوښتل. امریکا ته د داستول تر هغه وروسته ودرول شول چې داسې ویره وه چې د ده روغتیایي حالت ته په پام سره که امریکا ته ولیږل شي ښایي ځان ووژني. مایکروسافت د میوزیک یوه نوې څانګه پرانیستې چې د آیتیونز او سپاتیفای سره سیالي وکړي. ایکس باکس میوزیک سندرې خپروي او په ویبپاڼو باندې د وینډوز 8 سیستم کاروونکو ته اجازه ورکوي چې له هر ډول وسیلې څخه پر انټرنیټ موزیک وپیري. دا اعلان په داسې وخت کې شوی چې مایکروسافت د خپل وینډوز 8 ټابلیټ کمپیوټر ته بیه اعلان کړې. د 22 جی بی بنسټیزې بڼې ته 499 ډالر بیه ایښودل شوې او د 48 جی بی لپاره چې کیبورد ورسره مل وي 499 ډالر غوره شوي. او مایکروسافت د ایکس باکس لایف حساب کاروونکو ته د دایمي بندیز خبرداری ورکړی. مایکروسافت وایي که چا د دوی د نوې ویډیو ګیم هللو 4 جالي بڼې ته کارولو هڅه هم وکړه، نو بندیز به پرې ولګوي. غلا شوي کاپیانې هم یوازې او یوازې په هغو ایکس باکسونو لیدل کیږي چې غلا شوي یا کاپي مواد خپروي.